دوستانو سلامونه مې قبول کړي. یو تازه ویډیو د نیلم ګل باره کې تاسو سره شریکوم چې نیلم ګل هم دویم واده وکړو. هغه یو ځوان وړوکی هلک سره واده کړی دی، نو دغه واده ویډیو هم راغلی ده، بلکې د واده د شپې ویډیو هم په سوشل میډیا راغلی. تاسو باید همدلته وګورئ چې دې دا واده چا سره کړی. موږ سره تر اخره پاتې شئ، مختصر غوندې ویډیو ده. د دې نه وړاندې زموږ چینل سبسکرایب کړئ، په آینده وخت کې به تاسو سره د دې چینل نه تازه ترین اپډیټ شریکېږي. قدرمنو، تاسو ته معلومه ده چې نیلم ګل د نادیا ګل کوم لیور چې و مراد هغې سره واده کړی و، او د دې نه څو بچی هم و. بیا د دې نه پس د دوی په کور کې څه مسئلې مشکلات پیدا شول، او د دې حکم خاوند چې و مراد هغه بلې ښځې فاطمه ګل سره واده وکړو، دا هم داسې پاتې شوه. په سوشل میډیا باندې د دوی ډېرې زیاتې داسې مسئلې چلېدلې، جنګونه یې هم کړي و. خو بیا هغه بل واده وکړو فاطمه ګل سره، او دې هم اوس ویل کېږي چې بل واده وکړو. دغه تصویرونه ویډیوګانې تاسو کتلی شئ چې دغه ډېرې زیاتې وایرل شوې دي. خو ډېرو ملګرو زموږ نه هم پوښتنه کوله، مسیجونه یې کول چې آیا دا رښتیا دي او که دروغ دي. نو موږ د دې هر څه مکمل معلومات وکړل، او د مکمل معلوماتو نه پس دا تفصیل تاسو سره شریکوو چې دوی اوس مهال په سواد کې دي، او هلته دوی د یو پروګرام شوټینګ کوي. او په همدغه دوران کې دغه پروګرام کې یا دغه ډرامه کې یا هر څه د سیریل چې وي په دې کې داسې څه ضرورت پېښ شوی دی چې داسې د ناوې او د زلمي کردار ادا کول پکارو. نو دوی د دغه ډرامې دپاره دغه کردار ادا کړی دی، او بیا دا ویډیو شارټ کلپ چې دی په ټک ټاک باندې خېجولی دی. نو په ټک ټاک باندې نن سبا ډېر زیات دا وایرل دی، او خلک هم دا دعوه کوي چې نیلم ګل چلې دی هلک سره واده کړی دی. البته واده یې نه دی کړی، دا د دې د ډرامې کوم هیرو دی یا کوم اداکار دی هغه هلک دی، او تر کومه پورې چې د واده خبره ده. نو دوی په ډېرو ویډیوګانو کې ویلي وي چې زه نور واده نه کول غواړم، زما د واده نه توبه ده، او د دې چې څو بچي دي وایي چې زه به همدې ته زندگی تیروم، همدې ته به ژوند تیروم، دوی به راغټوم، دوی ته به صحیح تربیت ورکوم چې د خلکو خدمت وکړي. نو اول خو دې ته پکار دي چې د دې بېهودګۍ نه او ګندګۍ نه هم توبه وباسي. که خپل بچي با ادب او خدمت والا جوړول غواړي، نو د دې کارونو نه توبه وباسي، ځکه چې یو پردي سړي سره په ډبل بیټ کې ناسته بیا ویډیوګانې کوي، بیا هلته چې نور کومې بې شرمۍ نه کېږي، نو دا ټولو ته پته ده. نو پکار ده چې یو ښه ژوند لپاره د دې هر ځنه توبه وباسي چې بچي دې ته ګوري، نو چې د دې نه څه زده کړه وکړي، دا ورته یو آیډیل شي.